دا ریاست الوزرا سیاسی مرستیال مولوی عبدالکبیر دا افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي له ځانګړي استازي میرمن روزا اوتنبای وا او مل پلاوی سره وکتل. آرک په یو خبر کړي خبر پانه کې ویلي د ریاست الوزرا سیاسی مرستیال په دغه کتنه کې له افغانستان سره د ملګرو ملتونو د مرستو مننه وکړه او وی ویل چې اوس مهال په هیواد کې بشپړ امنیت ټینګ شوی او اسلامي امارت هیله من دی چې راغلی پلاوی به په افغانستان کې روان حقایق نړۍ ته ورسوي. مولوی عبدالکبیر ویلي چې په بیلابیلو برخو کې شته لاسته راوړنو ته په کتو سره نړیواله ټولنه باید له اسلامي امارت سره ښه تعامل او تفاهم ولري. اوس مهال په هیواد کې اسلامي نظام ټینګ شوی او افغانان په امن فضا کې ژوند کوي. موږ هیله من یو چې دا حقایق ښه درک شي او ستاسو له لارې نړیوالو ته ورسیږي. په بیلابیلو برخو کې شته لاسته راوړنو ته په پام نړیوال ټولنه باید له اسلامي امارت سره ښه تعامل او تفاهم ولري. خبر پانه وایي په دې لیدنه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي پر تفاهم او د خبرو په دوام ټینګار وکړ او هغه غونډه چې دوه اونۍ وړاندې په دوحه کې د ملګرو ملتونو سرمنشي په مشرۍ د افغانستان په تلاو شوې وه معلومات ورکړل او وی ویل چې د ګډون کوونکو هیوادونو استازو له افغانستان سره د مرستو دوام او له اسلامي امارت سره تعامل ته لیواله وو. میرمن روزا اوتنبای وویل په راتلونکو جوړیدونکو غونډو کې به له افغانستان سره د رغنده تعامل په دوام له نشهیي توکو سره د مبارزې د بریالي ماموریت د اقلیمي بدلونونو د منفي اغیزو د مخنیوي او د امو سیند د سواحلو د تحکیم په اړه به هر اړخیز بحثونه وشي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي پر تفاهم او د خبرو پر دوام ټینګار وکړ او د ملګرو ملتونو سرمنشي په مشرۍ په دوحه کې دوه اونۍ وړاندې د افغانستان په تړاو د ناستې په اړه یې معلومات ورکړل او وی ویل د مهمو موضوعاتو په اړه بحث وشو او د ګډون کوونکو هیوادونو استازو له افغانستان سره د مرستو دوام او اسلامي امارت سره تعامل ته لیوال وو. په راتلونکو جوړیدونکو غونډو کې به له افغانستان سره د رغنده تعامل په دوام له نشهیي توکو سره د مبارزې د بریالي ماموریت د اقلیمي بدلونونو د منفي اغیزو د مخنیوي او د امو سیند د سواحلو تحکیم په اړه به هر اړخیز بحثونه وشي. په دې کتنه کې د اطلاعاتو او کلتور وزارت سرپرست مولوي خیرالله خیرخوا ویلي چې په ټول هیواد کې امنیت دی، د فساد کچه د پام وړ راټیټه شوې او د نشهیي توکو مخنیوی شوی دی. سره له دې چې افغانستان په تیرو شلو کلونو کې ډېرې ستونزې ګاللې دي، د تیر په پرتله په هیواد کې سراسري امنیت تامین دی. د فساد کچه په پام وړ توګه کمه شوې او په بشپړه توګه د نشهیي توکو د مخنیوي هڅې ادامه لري. سرچینه زیاتې وي. نوموړي همدارنګه وویل اسلامي امارت باید راتلونکو غونډو ته وروبلل شي او په ټولو مسایلو کې د تفاهم او تعامل لاره اختیار شي.